Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qadar Munu Guna Halwai Jurum Pakhpala Chaghi Suri Wai Chiyao Ma Jurum Kade De Charta Chi Guna Ki Gi Padu Tur Daag Juri Gi Chi Zamir Jundi Dan Sade Hum Alay Wanto Palay Mang Da Deiru Mujrimano Sara Khaburi Kadi Di Kho Aaf Da Rikard Ba Masjid Paawalat Ki Ya د جیل پتور کوټنو کې تپوس کو چې ما یاره دن سهل لنوم دا به ویار وی یوسف خوب مونی اکثر پکې چغې وی اکثر پکې د ماشومان او چغې راځي یو قاتل نه می تپوس کو ما تر ته دړه حلوه نه غراته وی یوسف جان قسم راته خوړه چې زما د شپې خوب نی ز بس ټوله شپه چغې اورم خبره مې دې پر ګور چې زه ولاړم په سیټی تانا پلی سټیشن 400 کې ما سره خو کې قاتل ولاړ تبرې چلولې دی اوس خو پیوند نه ولاړ هم نه د خپل زمير مجرم هم دی د اولس هم دی د قانون هم دی د خورې د د دستور هم دی د روايات هم دی نه په هر څه کې غیر غیر ولاړ په اتکړو کې دی خو کې وسره ولاړ ولاړ ګل مالک سه هم دی تاکي دوی سره دی زبلا مایک دوی لوړم او تاسو پته کوم چې د دې قتل او د دې پس منظر څه دی لکه مختصر زو بیا به د قاتل سره خبره تر کو جی ګل صاحب د دې نویت د گرفتارې سو بسم الله الرحمن الرحیم شکریا یوسف جان صاحب 26 تاریخ په یوسف جان صاحب مونږ ته اطلاع ملو شې د ډبغری و بعد مبارک چې کوم نه یو لاش پروت دی مونږ لاړو چې مونږ قتل نو کیو دی مدین خان لاس پروتو هغه مونږ رول هسپتال ته دلته هسپتال کې مخکل فارمیلټیز پوره کړ بیا مونږ په سوشل میډیا الکترونیک میډیا باندې دا تصویران شیر کړ په دې کې په 21 تاریخ باندې په دغه کې مرزو کې او نکلمت دغه شو روزنامچه شو ډیلی ډایری چوته وایي هغه کې د کې د ګم شو ګیر رپورت په غرض باندې 21 تاریخ باندې درج شو د دې رونو جدل تک را لاله ناش ته ناش کم دی باقی د شناخ وخت او د زمونږ ورور دی بیا هغه چې کم دی نو موږ خپل پرمیټ ریسته پوره کړلو جی ناش مودی ته ولک پای کې جی موږ تفتیش فورو کړ بیا چې موږ معلومات وکړو نو د کې مرزو تانو کې دغه دغه روزنامچه شو وځي د ګون شوتګي د موږ پراپر دې کې چې انویسټیګیشن وکړو جی نو د کې دغه د بخشیر چې کم دی یو بخشیر جی او یو نوید چې د اوخه دی جی د بخشیر سالا دی نو دا باقاعده د دې مدین چې کم دین او د روړ دی جی پس له حق نامه دا باقاعده دی خلاف بیا په عدالت کې 104 کړي جی باقاعده داویداری کړي دا او دغه چې کم دی وجینات چې د دې کم دی جنو وجینات د دې د کورواله دی مشماته رهناز د تدا شکو چې را د دې سره دغه تعلقات دي ناجاز تعلقات دي او د دې مدین شخصانه دغه دا جی شخصانه دغه دا پکې سړی مړک پسې مړک جی دی جی بیا په ناپ پنس ته چې کوم دی جی نو غبر امد شوی دی تبر دی جی تبر او جی او جی دې تاسو انټروګیټ کدي سوي جی مختصر راته ولې دې کې مزید چې کوم دی نو دې بالکل خپل جرم منی جی او چې ساقي کتیا کی کته جی پټیږي نه څنګه تاسو وای جی کنه تاسو دینه مخ کی ویل چې دغه حل وای نو حل جی به شکا مړ پټ نه پاتې کیږي دا زموږ د مشرانو مثل جی او مثل سي نه جوړیږي ان شاء الله چې دې کې مزید دغه فورو دی انویسټیګیشن فورو دی
نوید په حال چې په دې کې کم دي نو مفرور ده خلاف به مونږ د 247 شکاروي کوم مفرور کو به د مونږ چې کم دي چې کله هسپتال د جیرالو د خلاف مونږ د دې نه چې مونږ ان نون کې جی اف ای آر 302 کې مونږ دا کر رجسٹرډ کړل تا پاغي باندې چې مونږ کار شروع کړو بعد کې جی بیا مونږ ته د 2000 پس جی په دې کې مونږ ته پتو لګي د لشه دا مسله ده نو باقی دا بیا پس له چې کم دي عدالت روبرو خپل بیان 149 د کو پدی باندې داویداری وکړه او اکچوال ملزمان هم جی دادی نوید دی او یو دادی جی اخری تپوس کو ما دا پروگرام پر سٹارٹ کی جرم نہ پٹی گی تا خبر صحیح دا بالکل جی سے جرم اوشن بالکل نہ پٹی گی چې جرم شوی خامخا الوی سنا سو وی جی کنه دا مشران متل دی جی واسه متل نه جوړی سل کال پس خبر اوشی او جوړ شي ایت متل وی جی پیر من خوشاله اوسه لگا دا مکوما بیا با دا بخشیر سره دوه درې خبرې کوم کم چې مقتول دی هغه مور کې هم راغلی کم چې مړ دی هغه یتیم دی پلارې نشته مور یې دلته هم تاڼه کې راغلی دی لواحقین یې هم ولاړ دی بخشیر سره دوه خبرې کوم لږه دماغ زما پتندی پراته سپین ویخته د مرګ استازی دی و چې په سر کې د سپینو لګی یا په ګیره کې د سپین راغنه پويشه چې ته او سامان تړه ستا وخت روانګې دی زه کله کله د ملکی حالاتو کې د خپل سیاستدانانو ته ګورم بالکل په قبر ولاړ دی بالکل په قبر ولاړ دی خو چې د دوی د حالاتو منصوبو ته ګورم دیم زم دی اوسم وای چې راټولول کو قسم په خدای بیګا چې د کېدم نو دا سوچ مې کوم چې الک یوسف نه خوا کې سره چې د ګل پشان بچیو دره دا بمړی او ته بم مړ شي تور تیارو لبځې په خپله توره کمره کې مې خپل مرګ یادو پر باور کې قدر منو زه چې کله دا سوچ کوم نو زه میرا زه بس د دنیا تکل کوم دا ډیر خلک زه وینم چې څومره سپینسر شي دومره زر پرس شي چې څومره سپینسر شي دومره لیونی شي چې څومره سپینسر شي وای بچ د کم ځای نه به راګټو چې څومره سپینسر شي دومره ماړو ته زور کوي چې څومره سپینسر شي دومره خزانو ته تکل کوي زه وایم چې کله سپین رالل نو بس بیا ته ولاړو سه د مرګ فلینکوچ راځي ته اوچتی بیا ته سپو ته زور کوه جومات ته زور کوه ښېګړې ته زور کوه ډز ډوز نه د خیر زور کوه ما سره ولاړ بخشیر دی په قتل کې ګیر دی په تبر یې ولک وجلې دلته کې راغلی د دم خبرې ترې اورو د سره هم خبره تر کوم دی هم ګیر دی دی په خپله داستان په خپله بیانې زموږ په وطن کې د زر زر زمین چې کومې قصې دي په هغې کې هم یو کیس د دې الک سره تړون ساتي ځوان زلمی دی خو تبر ته جوړ دی ځوان زلمی دی خو کائنات وجنی ځوان زلمی دی خو د شیطان یاری کړی د ځوان زلمی خو د نفس تابعداری کړی بخشیر سره خبرې کو کلیوال سنگه خیمه جی طبیعت ته خدي خیر دی دا را تو وای ته خو د دې علاقې خاور چیر دلته سړی ډس کوي بیا خو وسره لري خسي بیا بجیل تمزي انا بیا پکړي ر سختي تیری نو دا را تو وای چې تبر دیو چلو رالی دلته د تبر د چلولو وجه سوا د تبر د چلولو وجه دا و چې د زم خپل خزه سر گیر کړی دی او جی ایو پیرنه دا د پیر او جی بس پخپل پر اعظم بوتری دی ما بکړو چې دلته به ماته وکړه مو چتا وا چې کوم ځکه اوسه دې د بتا ستوي چې کډم کډم موړې دی جنا ها چې بوم پنده کې کو پنده کې برس کار کو ما پنده کې د پروټو کار کو جی گاډه هم چلو لږه وا موړې دا کریټو نمبر یو نه دا هم موړې نو دا چالم سوا کنه واقعي خبروم دا کوي خبره ده سيدي جی بوم ته نو سم وسره وکړل بس مړم کو جی سنگ مړ کو ما خو کوی کوی مړم جی وو ها تړلې مو نه جی نو چې تا وجو ناغه سوي چر وجه صدا هغه تخپل لغه پته و جی
د خپل جرم متفاته چې ما سره اس ما سم چولې مو کنه خپ پرزونه مو کړی وي جی نو بیا بس بیا دغه چې موږ پیدا شو چا دې تونی و نه بده کم ځای دی و بس ماره باندې سو گزاره دی والی الله په دوه گزارو کې مړ شو بیا جی غورځاو بیا جی چرته مو غورځاو ایراف کې سورج پس پیدا شو ماته پته نه لګی چې سورج پس پیدا شو سورج پس ته گیر شو تقریبا شپږ ورځې پاس گیر جرم دی کو تانی ته پخپله تلې وی کنه د پسې دوی ګرځېدل تلې مخپله نو مارور گیر شو زغه پسې تلې لکه چې زما د عزت خبره و او نور خپل مجي تاسو پښتانه نه ټول پښتانه دي تا د خپل بیبي نه تاسو کړو چې داسې جی هغه نه ما تاسو کړی دی هغه قرآن نو قسمونه راته وخوړل دا هغه دوی د وجه واچوله جی د سپږو دارو خوړلې ما په قرآن باندې پرېښوي چې زه به داسې نه کوم بیا خو بیا هم دا دی واپسې بیا هم راغلی دی سوروار عمدہ لکھ عمدہ دی جی کلی خلق کوئی داڑ شریف و مزگزار و نیک عمل شریف جی آگتا پتہ لگی کہ نا چا چا سر دے روزگار شو نغت ہے پتہ لگی آو جی پدی خسو قطارو کہ ک جی پبار خزم دسے شریف ہم تاسم جی شریف ہے تا ٹول کام دا سے شریف شریف تے او جی آگتا پتہ لگی چا سر روزگار شو ہا بخت دارا تو آیا چ چ دا قصہ دی اولی دان او جرگا مرکا پکن کے دا مرگ سی علاج جی دغه ټیم کې زما دماغ اوس کار نه کړی نو بخت اوس خو خورکه بم پښته خاون کې د کونټوب جون تیری ته بجیل ته بس دا د قسمت کارونه دي او پتا چې بوز دا کم سخت نرم تیری کې دا بس دا د خدای کارونه دي هیڅ به هغه غیرتی بچا دي نو ته دا جرم څه کې په غیرت کې حسابې دا شکر دې غیرت کې حسابوم جی دا ته خپل پښتو کار دا ما ته خپل په عزت باندې مرګ کوي خلک او پسمه کوي پښتو کې دا دغه دي جی مرگ روانه دی بخته بس خدای پاک غیرتی انسان خوخی به غیرت خونه خوخی در ټول دغه پښتانه دغه ټول دی وای چې یاد لري دغه خبر اډاس دی وباسي پری دی نه تاسو جی وجی نه چتا ګیره کې تاسو ژوند پرې دی خدای دې نه کی تاسو دغه شي تاسو جی ژوند پرې دی باقی زه سنه جون مری بس یو پیر نش وجی دات په پیر ایش په ډا کور پر خې د قصې ز خپل مزوري په ځای ګرځم ز مزوري کوم کنه د خپل کور څوکې داری وکم بخشیر په اوخکو کې خپل دوه درې خبرې وکړې زه هم لا جواب کړم وک چې دا پتا راشي نو تبسکه موږ پښتانی یو موږ د پاره زمنګ پکور کې زمنګ خويندې مېندې زمنګ د پاره اسمان دی پکور کې ناشته زمنګ مېندې خويندې زمنګ د پاره اسمان دی هر څه دې چرته چې داسې خبرې کیږي پښتانه بیا خپله غوسه قابو ساتل نشي موږ سار او ماخام د خپل مفتي صاحب نه عمده خبره اورو د خپل سکول استاد نه موټول مردا خبره اورېدلې ده چې قتل روان دی خو پدې کې سنو کې د سړي جذبات او د سړي عقل صدریاب یو سي بیا دې مغه کوي سچ وته خپل غیرت او پښتو وي زه د بخشیر سره اتفاق نو کوم سه زینو کې زم چې هر څه شي خو مرګ روان دی په یو صورت کې هم نه او نه ته جج او نه ته منصف جرګشت او مرکشت پښتانه د لاک زما د خبرې سره متفق ني
خو زه د بخشیر د مرګ سره د دغې قتل سره بالکل متفق نیم. ازما په کور کې ناسته هغه عزتداره خور او هغې سره چې وشو ډېر زیات پرې خفه یم، خو بخشیر چې تبر لکم لاس وړی دی په دې کې د بخشیر سره مرګرتیا نه کوم. همدردي مې ورسره ده چې ګیر شو او فیصله غلطه کړې. دا وخت ما سره ولاړ دی جی د مقتول تره او ورور، زه دوی سره مې یو دوه درې خبرې کوم. ما د بخشیر خبرې اورېدې، دا ما یک دوی ته مخکې کوم چې دوی څه وایي. وایه جی. بسم الله الرحمن الرحیم. صاحب زمونږ دا بیان دی چې زمونږ دا ماشوم چې کوم دی په دې باندې د علاقې دا ټول خلک په دې خبر باندې گواه دي چې تاسو خیر دی هلته راتلیم شئ، د بچي بچی نه تپوس هم کولی شئ چې زمونږ دا لیک څنګه و. دا چې دا کوم بیان وکړو دی خو د خپل ځان د خلاصي لپاره داسې خبرې کوي، خو زمونږ چې څومره معلومات دي نو ده ته په پلاننګ باندې زمونږ د ماشوم سره پیسې وي جی، او ده چې کوم دی نو دی هغه پیسو ته چل جوړ کړو او دا ښځه ورته ده لکه په پلاننګ باندې پرېښې وه چې ته به دا لیک لپاره دی په طریقو راواړې او داسې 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 به وکړي. اوس د ده زمونږ دغه ماشوم نه 5 لک روپۍ والي دي، او نو ده چې کله د زمونږ د ماشوم ته نه د پیسو مطالبه وکړه ده سره بیا بله لار نه وه، دی اوس دا کوي. صاحب خو زمونږ لکه په دا یو خواست دی چې دی پښتون دی مونږ هم پښتانه یو، خو ده په دې موقع باندې زمونږ د لیک سره د خپله ښځه وژلې وي نو مونږ به ده ته سیرې اچولې. که دی پښتون دی زه هم پښتون یم، خو دی وایي چې ما د ښځې سره ګیر کړی دی نو د پښتو دا لار او دا شان ده چې دواړه په دغه ځای باندې وژني، نو که ده دواړه په دغه ځای باندې وژلې وي نو ما به ده ته سیرې اچولې وي. خو زه اوس دا خواست کوم چې مونږ سره دې پوره پوره انصاف وشي. تارورو چې مړ شو الله الرحمن الرحیم او زمانه مشر جی جی زه په سعودي عرب کې ما مسافری کوله، ما پیسې جمع کولې، ما باغل را لېګلې خپل تکار روزګار کوو مزدوري کوله. دوه سره چرته پیسې سې کړې دي، ښځې خاوند ورته پلین جوړ کړی دی، دوی په بانه بانه بوتلې پیسې ته والی دي، هغه غریبې مړ کړی دی. پدې او دې چې کومه خبره کوي چې لکه زما ښځې سره ګیر شو زه منم، دا چې دې پښتونو دواړه بیشتو ارسم ماته قبولو دواړه په یو ځای شتي وو، دا زما ترګانې ټولو زه به ما به د پښتو له منلو د پښتو زه داسې نه منم چې دا پښتون وو چې دا وویشت او خپله ښځه یې پرېښوده. دا هر څه کړي دي خو بې پښتو یې کړي، دا زما ورور د سره پیسو لپاره دوی وجلې جي. ما مسافري کوله، ما پیسې مزدوري به مې کوله، بچت کولې به مې، دا زما ورور د پیسو لپاره وجلې دي. او جی ډېره مهرباني، خوشحاله اوسې جو، خوشحاله اوسې جی. تیسې رورا مختصر راته وایم، مشران جی وایي چې په ار خرو باندې لوی شي نو غاښ پرې نه ګوري، چونکې زما زه دته د تره د زوی نسبت نه کوم، د تربوروالۍ نه کوم، او دی ما سره د ده چې کوم عمر و 26-27 سال و، په دغه 26-27 سال کې ده 23 سال ما سره تېر کړي، ما سره په کور کې لوی شوی دی. نو ته په 23 ساله پورې ده داسې غلط کردار نه دغه کړی، باقي دا 3 کاله چې ده په مالت کې تیر کړي، په چم کې چا سره تیر کړي ده، پلار وفات شو مونږ مور پلار ته حواله کړو. نو د ګاونډ نه تپوس وکړي لکه هغوی په دوی باندې ماتم کوي، جاړي ښځې وایي چې لکه زمونږ دوی باندې سود سودا، مشران وایي که ټرانسفارمر به خراب شو هغه مسله به د مونږ له حل کوله، د لختو مسله او جي، نو لکه مونږ سره برابر انصاف وکړی شي. دوی خو به دا مطالبه کوي ځکه چې بچی مړ دی، وایي بچی ښځه دې مړه کېږي پرېږده مې نه، هلته بخشیر څه وایي. دواړه خبرې ستاسو مخامخ اقدم او تاسو په خپله فیصله وکړئ چې څه په کار دی. خو زه به پکې یو خبره سره پوکم، که دنیا روان هم شي، که دنیا روان هم شي او داسې یو حالت کچرې په ما را هم شي، قسم په خدای که زه ډزو کم او نه زه تبرګي ته لاس کم، ځکه چې زه یم د انسانیت قتل، د ټول کائنات قتل دی، او دا زه نه وایم، دا زموږ خوږ نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث مبارک تے پدے کے کہ بخشیر تبر تا جوڑ دے خی نے دکڑے جر گشتا مر کشتا روایات شتا بخشیرا سچ دکڑی دی بد دکڑی دی دغه سلگے دے اس نخلاسی لاس لراغڑے ستا دا بیڑے تا زلی لکی ستا نوم بخشیر دے تو اگرزی بدبختا ستا پا بخت اور داغونا او پلاس پلمن دیو بی گناہ وینا پرتا دا رب ذل جلال لے تھا تافو کی
یالا دا مقتول مور ما سره خوا کې ولاړ زوی مرد دی ځوان زلمی بچی مرد دی تبرګو والی چې پیدا شو نیمو نیمنو سکبانو خړولې سه شمشتو خړولې سه موسم خراب کړې ایو مرګری وی چې کلم لامونو د خورو تیر سه چې هر سه مولا روړل خو بین ختمېدنه ډېر په مشکلې لامبولې دی غسلې ورکړې دی ډېر زیات خراب شو لواحقینې په دې هم خفه دي چېره ولې غورځو بس مونږ به خبر کړو چې پایا خو مونږ چت کړو کنه مهرال یو سړی چې مرګ یې غسه ته نه ګوري د بخشیر تبر چلېدلې دی هلته مور هم ریبلې ده دوه خبرې مور سره ببو سنگ زخیما زما ماشوم بچی مړ شوی دی کونډ رنډ یم ای سسره وسیلې مې نشته ماشومانې لوژانې راته پکو پاتې شوي زما د دسې څخه سرو زما سره ډېر ظلم شو ما سره ډېر شو تا سره سره غسان کې زما څه حل شو دا غریبه والا حالا چې زه دلته اوسم ما به وله چیم ورکړي په روغه راستې ما به ډوډۍ هم ورکړي والا ما خو یې ګاونډي ده زه څه خبر چې ما زما بچي سره دومره ظلم کوم تا سره سره امداد وکړې تا سره گل صاحب دا راتو د غیرت په نوم قتل دا خوډیرا او پدې د غیرت په نوم په قتل کې منګ پسونه خلق او قتل چاغي جرمونو کړل خلک یو وجل د غیرت په نوم قتل خلکو ته وسانه خبره ښکاری او پدې باندې منګ او قتل چې پدې باندې خلک خپل ځان بچ کړي د غیرت په نوم قتل څه شی دی وای سب جان صاحب څنګه چې تاسو دینه مخکې انټرویو واغسته د رشتہ دارونو ترنه هغه ترزوینه د تعلیم کمې دی شعور نشته دی قانون جی قانون کچرې 302 د جی نو 302 ځان له عمر کې دی پکې سزا موت دی پکې د دغه متعلق چې کم دی جی د غیرت په نوم باندې قتل چې کم دی غیرت په نوم باندې قتل چې هو کوجی دا غینه زیاته سزا ده پکې 311 سیکشن پہ لاگو کیږي 311 سیکشن کې جی سزا موت دی عمر کې دی دا صدا سے خونه چې غیرت په نوم باندې تا قتل وکړ تا وی چې زما خزه بس لکه دا سی خبر هغه خلاص شو دا سه لایسنس ټو کیل خونه دی جی کچره مونږ وات د انویسټیګیشن جاری دی کچره دا دی خبره ته وته لدی باندې بیا سیکشن مونږ چینج کو سیکشن بیا 311 دی کی لګي بخشیر دا نظاره کتی شي غپات کړو کنا هغه مرزم دا نظاره کتی شي چې دا غت پر سمره درد را کری یو مور چې هغه اسم ختمه ده نو دغه بچی مرګ به وجنی نه ولی به نه وجنی دغه مور سره اسم د شمار یو څو ساګانې پاتې شوې د بخشیر تبر دغه ساګانې هم مورې بلې د دې مور د پاره ما سره نه څه دراسه شته او نه څه ټکی بس رب ذل جلال دې مور له صبر ورکي مخبل مینې ندیر لری ساتي چې د پختو پتار تړلې مې وزرې ساتي هو داد د چا په تصویر نوم د پختنې لیکلې پختان سمرا زما کمال ارجو یا الله یا الله یا الله زما سوکم تبا چودا یا الله تندے پمین خکل کڑی زڑنو کی یو بلتا وڑے وڑے خبری ساتی
زما په خورا په هنتنا کندر ما جوړوي زما بچي ببیا تنزري او کون تر ساتي پلار زما د پار پلار چې د چا خورې نکړې بیا بدہ غکور وانا سنگا سپین سرے ساتی دشنا سترگی ورت ست دمینے